در په سپیڅلي نامه سلامونه ستړي مسئ تاسو د شال تلویزون څخه د لنډو خبرونو لیدونکي زه مو قربانه مزلفه کاکړ. د ملګرو ملتونو علمي او کلتوري اداره یونسکو وایي راتلونکي پنجشنبه به په افغانستان کې د پوهنې د اوسني وضعیت او د افغان نجونو د تعلیم له حقه د نړیوال ملاتړ په اړه یو غونډه جوړه کړې. د یونسکو لخوا د دې اعلامیې له مخې په دې آنلاین کانفرانس کې به د ملګرو ملتونو د دې څانګې کارپوهان او د افغانستان د مدني ټولنې غړي ګډون وکړي. طالبانو د 2021 کال د اگست په 15مه کابل ونیول او له پیله یې په تدریجي ډول په ښځو بندیزونه ولګول. د حماس د سیاسي دفتر مشر اسماعیل هانیه د جنازې مراسم نن پنجشنبه د زمري 18 په تهران کې ترسره شول. په دې مراسمو کې زرګونو ګډونوالو د فلسطین بیرغ په لاس کې درلود او د غزې د خلکو ملاتړ یې شعارونه ورکول. د ایران مذهبي مشر علي خامنه‌ای د اسماعیل هانیه د جنازې لمونځ ادا کړ. د یادونې وړ ده چې ښاغلی هانیه پرون سهار چهار شنبه د زمري په 10مه په تهران کې په خپل کور کې ووژل شو. ایراني چارواکو تر اوسه په تهران کې د ښاغلي هانیه د استوګنې دغه برید د څرنګوالي او ډول په اړه څه نه دي ویلي. ټاکل شوی چې د حماس د سیاسي دفتر مشر اسماعیل هانیه مړی په قطر کې خاورې ته وسپارل شي. ورته وخت کې بیا د ایران مذهبي مشر خامنه‌ای ویلي د اسماعیل هانیه غچ اخیستل د ایران دنده ده. کسانو د حماس د مشر اسماعیل هانیه د وژل کېدو په اعتراض کې د استانبول د مرکزي ښار په واټونو کې مظاهره وکړه. مظاهره کوونکو پوسټرونه نیولي وه چې پکې لیکل شوي وه شهید هانیه بیت المقدس زموږ هدف دی او ستاسو لاره زموږ لاره ده. په دغه لاریون کې چې د چهارشنبې په ورځ د استانبول په فتح سیمه کې ترسره شو، لاریون کوونکو اسرائیل قاتل له فلسطینه ووځه او له استانبول څخه د غزې مقاومت ته په زرګونو سلامونه شعارونه ورکړل او د ترکیه او فلسطین شعارونه یې هم ورکول. وینزویلا کې د انتخاباتو د نتیجو له اعلانېدو وروسته په دغه هیواد کې ډېر دوکانونه تجارتي مرکزونه تړل شوي او د هیواد په بېلابېلو سیمو کې د بسونو تګ راتګ بند شوی دی. دغه راز د اپوزیسیونو د مشرانو په وینا تر زرو زیات کسان د حکومت لخوا نیول شوي دي. نیکولاس مادورو چې له 2014 کال راهیسې په دغه هیواد کې واک لري یو ځل بیا په جنجالي ټاکنو کې د ګټونکي په توګه اعلان شو. په همدې حال کې د هیواد اپوزیسیونو ادعا کوي چې تر 90 سلنه د زیاتو رایو بیا شمېرنه ښایي چې د حکومت مخالف کاندید کونزلیز له 2 چنده زیاتې رایې ګټلې دي. یو شمېر سرچینې وایي لومړی 14F جنګي الوتکې چې اوکراین له ډېر وخت راهیسې انتظار باسي دغه هیواد ته سپارلې دي. که دا خبره تایید شي دغه جنګي الوتکو راتګ د اوکراین د هوایي دفاع توان د پیاوړتیا په برخه کې یو مهم ګام ګڼل کیږي. تر اوسه پورې اوکراین د روسیې د یرغل په وړاندې یوازې د پخوانۍ شوروي دورې پخوانۍ الوتکو پورې د خپل هوایي دفاع په برخه کې محدود و. د یمن نصرالله ډلې مشر عبدالمالک الحوثي د چهارشنبې په ورځ په یوه تلویزیوني وینا کې چې دغه ډلې له المسیره چینل څخه خپره شوه وویل چې د اسماعیل هانیه وژنه به جګړه پراخه کړي، د اسرائیلو لپاره ناوړې پایله لري. هغه ویلي موږ په هر حالت کې د هانیه غږ اخلو. درنو لیدونکو دا هم د نن ورځې لنډ خبرونه له ملتیا مو مننه. تر بیا ښې چارې.